خبر بدر کو چې باجوړ کې د مانځه نه پس د جماعت نه بهر راوتلو په وخت شرخو خوړځي کړی دی. پیښه کې یو سکیورټي اهلکار شهید شوی دی، دوه نور تنان جوبل شوی دی. مقامی ذرایع مطابق په باجوړ عنایت کلی میاګانو کورونو کې ډزې شوی دی چې کوم کې سکیورټي اهلکار به شمول درې کسان جوبل شوی دی. جوبل شوی کسان علاج لپاره هیډ کوارټر خار اسپتال ته منتقل کړی شوی دی. ذاکر الله نومي ځوان اسپتال کې ساور کړی دی. ډزو پیښه هغه وخت رامخې ته شوه چې کله د ماسخوتن د مانځه نه پس جماعت نه خلک بهر تر روان ول. سکیورټي ذرایع وایي چې د ټارګټ کلینګ پیښه چې د هغه ټارګټ کلینګ ده او تحقیقات هم روان دي. سکیورټي فورسز سیمه په خپله ولقه کې اغستلې ده.